عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ هارور د عبدالرحمن ابن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے راغی د عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ هارور نبی علیہ الصلوۃ والسلام بفرمایل نبی علیہ السلام بفرمایل چې کله هم جبریل امین راغله نو ما ته د دوه خبرو ډیر تاکید کړی رسول الله مبارک فرمایل چې کله هم جبریل امین راغی او کلم جبریل امین ما سره راځي نو ما ته د دوه خبرو بار بار تاکید کوي چې د دې اهتمام کوه د دې پابندي کوه یو راته فرمای چې د مسواک اهتمام کوه یو دا راته او بیا به نبی علیہ السلام او فرمایل چې ما دومره د مسواک اهتمام وکړ چې ما د خپل اورای د مسواک سره سره ختم کړی سم او حدیث پاک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي چې کوم منځ په هغه چارندام سره وشي چې کوم چارندام کې مسواک شوي نو دا او یا درجه د هغه موز نه چې کوم موز بغیر د مسواک نه ادا شي دا د هغې نه بهتر دی فضیلت شکه نشم او بل نبی علیہ السلام فرمایي د دویمې خبرې چې ما ته به تاکید کو چې د دې اهتمام کوه د ګاونډي د حق ښه چې د ګاونډي د حق ډېر خیال ساته نبی علیہ السلام فرمایي وی ما به چې دومره اهتمام سره دا خبره ذکر کوي چې اسې نه دا ګاونډي موږ سره په میراث کې دا شریک شي وی دومره حق او دومره تاکید به ذکر کو چې د ګاونډي د حق خیال ساته نو ما به اسې نه چې دا ګاونډي د ګاونډي وارث وګرځي په میراث کې نو عائشہ رضی الله تعالی فرمای نبی علیہ السلام خبرې نشوي کوله خدا سمت د رور طرف ته زما قتل نو زه پوه شوم عبدالرحمن ابن ابی بکر رضی الله تعالی عنہ سره مسواک واغې طرف ته نبی علیہ السلام قتل وی ما وته چې حضرت مسواک نو یې چې او وی ما هغه مسواک راواغستا سخت وی لګ مې نرم کو خو بیا هم نه کېده نو خلې کې مې ناک وی خمې نرم کو او بیا مې دا کوشش کو چې دا وینځم رسول الله مبارک وی چې وینځه ما بس دغه شانتي راکا نبی علیہ السلام د حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها سره دومره محبت او هغه مسواک واغست او مسواک او اهتمام طرف ته اشاره رسول الله مبارک بچو د کېدنوم به مسواک کله خوب نه به بیدار شه نو هم به مسواک او کله کور نه به بهر ته نو به مسواک او اهتمام به نبی علیہ السلام د مسواک